موسمی ورشتونه او افغان بزګرانو ته د کرنې او بولګولو او مالدارۍ وزارت لوري د اسلاسیو تخمونو ویش په هیواد کې د غنمو حاصلاتو د زیاتوالی لامل بلل کیږي. د کرنې او بولګولو او مالدارۍ وزارت ویاند وایي د روان کال له پیله تر اوسه 14% د غنمو په حاصلاتو کې زیاتوالی راغلی دی. سږ کال د غنمو حاصلات په سل کې 14% زیاتوالی شوی چې په مجموع کې پر 2.4 میلیونه هکتار مځکه باندې غنم کرل شوي وه چې د دې څخه به تر اوسه پورې چې لا پوره حاصلات نه دي راټول شوي چې راټول شي تر 15 میلیونه میټریک ټنه به زیات حاصلات وي. له بلې خوا یو شمېر بزګران سره له دې چې په روان کال کې د غنمو حاصلاتو له زیاتوالي خوښي څرګندوي خو له کرنې وزارت څخه غواړي چې له بزګرانو زیات ملاتړ وکړي. این سال به فضل خداوند بارندگی بود، حاصلات نسبت به پارسال دو چند زیادتر است. مثلا پارسال 20 بودی، این سال 40 بودی است. امی خواهش ماست که برای ما تخم صحیح بیته، اصلاح شده و کودی کیمیایی بیته که ما امی کم بکاریم و حاصل زیاد بگیریم. په هیواد کې د اسلامي امارت له بیا واکمنېدو وروسته کرنې وزارت تل د زراعت سکتور د ودې، د موسمي اوبو د مدیریت او په هیواد کې د مالدارۍ د پیاوړتیا لپاره هڅې کړي دي.